که د روح غذا غواړئ که روح خوشحالول غواړئ په والله د الله په کتاب سره خوشحالي. مسلمانانو ای زما ورونو ای نوجوانانو په والله که ستاسو د ګانو سره ملګرتیا دا ګانې به در هغې وخته پورې ستا د روح دپاره د دغه خبیث او ګنده روح دپاره غذا وګرځي چې تر څو پورې ستا موډ برابر و طبیعت. خو قرآن داسې ملګری دی داسې غذا ده چې په قبر کې هم ستا دپاره دا سفارش کوي او په آخرت کې به هم سفارش کوي. که د روح غذا غواړئ که روح خوشحالول غواړئ په والله د الله په کتاب سره خوشحالیږي د قرآن په تلاوت سره خوشحالیږي. تاسو راواخلئ میډیکل نن د امریکې میډیکل هغوی د دې رپورټ پاس کړی دی چې د قرآن کریم سره چې ذهن ته څومره سکون میلاویږي که د دنیا ټوله ټکنالوژي راجمع شي دومره سکون ذهن ته نشي ورکوی. څومره سکون چې روح ته میلاویږي د قرآن په تلاوت که ټول خلک راجمع شي هر قسمه نعمتونه راوړي قسم په الله که دومره سکون روح ته ورکړي. دا د قرآن اصول دي الا بذکر الله تطمئن القلوب. خبردار د الله په ذکر سره د قرآن په تلاوت سره روح ته سکون میلاویږي روح هغه خوشحالیږي. نبی علیه الصلاة والسلام د دغه ملګري په باره کې فرمایي قرآن مجید چې دې سره ملګرتیا وکئ اقرأوا القرآن د قرآن سره ملګرتیا وکئ قرآن لولئ بچو ته یې وښایئ فإنه یأتي یوم القیامة شفیعا لاصحابه. که د قرآن سره دې په دنیا کې ملګرتیا وکړه دا دې صحیح ملګری جوړ کو بې وفا ترې نشوي وفادار ملګری دی او تم ورسره وفادار وي فإنه یأتي یوم القیامة شفیعا لاصحابه. د قیامت په ورځ به د الله مخې ته ستا سفارش کوي. غواړئ چې قرآن هم سفارش وکړي راځئ چې د قرآن سره ملګرتیا جوړه کړو راځئ چې د قرآن دې سینې ته رانږدې کړو راځئ چې د خپل بچي قرآن ته کښېنو. زما محترمو دا ملګرتیا په دې اساس باندې نه کېږي چې ما او تا قرآن په صرف منو او په کور کې پروت یې نه تلاوت ته راخلو نه په عمل کوو. قسم په الله دا زما او ستا د قرآن سره بې وفایي ده. ولې موږ ځان بې وفا شمار کړو؟ زموږ د پښتنو په معاشره کې کوم سړی چې بې وفایي خړ سترګې یي که نه عامو انسانانو ته خړ سترګې خو چې ما او تا د الله د عظیم کتاب قرآن کریم سره بې وفایي وکړو دا قسم په الله موږ خړ سترګې چاته هغه الله ته. الله خو دا ملګری زموږ دپاره رالیږلی و یا ایها الناس قد جاءتکم موعظة من ربکم وشفاء لما فی الصدور. ای خلکو تاسو ته مې داسې ملګری رالیږلی دی موعظة چې دا نصیحت کوي ستاسو رهنمایي کوي خیرخوا ملګری هم دی وشفاء لما فی الصدور. او په زړه کې چې کوم بیماریان ستاسو موجود دي که هغه روحاني دي او که جسماني بیماریان دي د هغه بیماریانو دپاره دا شفا ده. نو دې سره ملګرتیا پکار ده. دا ملګری تا ته هغه لاره درښیي چې هغه سیده ده او د هدایت والا لاره ده. دا ملګری خو الله موږ ته د دې لارې ښودو دپاره رالیږلی و چې ما او تا په سیده لار رواني. بهترین ملګری په دنیا کې مغی چې تا ته نیغه لار ښیي که نه نو قرآن به تا ته نیغه لار ښیي. قرآن به تا د الله رب العالمین سره په ربط کې ساتي. د قرآن په بنیاد به ستا د الله سره تعلق وي. حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې قرآن سبب دا یو بړی دی رسی ده د الله رب العالمین د طرف نه یو رسی ده طرفه بید الله یو رسی د یو طرف یې د الله په لاس کې دی وطرفه بایدیکم او یو طرف یې ستاسو په لاسونو کې دی. نو که چېرته یو سړی غواړي چې زما د الله سره تعلق برابر شي قرآن سره د ملګرتیا شروع کړي ځکه قرآن رسی ده د دې رسی یو پړی یو سر یې د الله په لاس کې دی او بل سر یې موږ ته راکته کړی دی. که قرآن دې ونیول الله به دې د هلاکت نه هم بچ وساتي الله به دې د ګمراهۍ نه هم بچ وساتي د مصیبتونو نه به هم دې بچ وساتي. خو دې ملګري له لاس ورکړه. د دې داسې مثال دی چې یو سړی کوهي ته پرېوځي په هغه کوهي کې ډېر خطرناک لړمانان او ماران او حشرات او بره نه ورته یو کس رسۍ ورکوزه کي او دا رسۍ دې خلکو نیولي دا راولګېږي خلک ورته ووایي که ځان بچ کول غواړي که ملګرتیا کول غواړي په دغه وخت کې که ته خپل نفس بچ کول غواړي دا رسۍ کلکه ونیسه چې موږ دې بره راښکاږو. نو دا سړی چې کوهي ته پرېوتی دا به څه کوي رسۍ به رانیسي که نه رانیسي. دا دنیا کوی دی موږ ټول دې دنیا ته راپرېوتو په دې دنیا کې مصیبتونه دي کله ناکله بدني نقصانات په موږ راشي کله ناکله فتن دي چې ایمان زموږ خرابوي کله نور ازمایښتونه دي. نو الله بره دې کوهي ته بره د طرف نه یو
چې هغه قرآن دی موږ ته وایي چې دا قرآن راونیسئ دا رسۍ په دواړو لاسونو راونیسئ دې سره څه شی وکئ ملګرتیا تاسو به د هلاکت نه هم بچ شئ او د نقصان نه به هم بچ شئ او د ګمراهۍ نه به هم بچ شئ که یو سړی غواړي چې دا ملګری زه جوړ کړمه نو الله رب العالمین به د دې د ملګرتیا په وجه دا د هلاکت نه هم بچ کړي د دنیا د مصیبتونو نه به محفوظ وساتي تر دې چې په یوم القیامه کې په هغه سخته ورځ کې د الله رب العالمین د مخ کې ودرېدو په حالت کې به دا د شرم نه د دې قرآن او د دې ملګري په وجه بچ شي د الله رب العالمین نه دعا ده چې الله رب العالمین دې موږ ته توفیق راکړي چې په صحیح طریقې سره د قرآن سره ملګرتیا وکړو